پی ٹی آئی د پاره او عمران خان د پاره د اسلام اباد های کورټ نه مختلف قسم ریلیفونه جاری شوه دي مختلف قسم ریلیفونه عمران خان ته ملول ملو شو دي د چیف جسټیس قاضی فایز ایسانن اخر نه ورځ ده د غټ تایم خاتمه دوه سره پی ٹی آئی د پاره او عمران خان د پاره غټ ریلیفونه شروع شوه دي پرونو خو یو بشاوی به ترې هاي ملول شو عمران خان سره بشاوی به خپل وفاداری اوخوله چونکه بشاوی به چې دې গ্রেফতারولو په دی وجہ غرفتاروله چې کې دیش په دې باندې مونږه عمران خان کمزور کویا د عمران خان خلاف موږ واده ماف غوا جوړکو خو بو شابه بي خپل وفاداري عمران خان سره وخوله اسلام اباد های کورټ نا عمران خان د پرهم غټ حکم جاري شوه دی عمران خان سره د ملاقات حکم جاري شوه دی د عمران خان د چیک اپ حکم جاري شوه دی عمران خان د پرنور هم اهم احکامات نور عمران خان هم خپل کسانوتا اهم احکامات جاري کړي چې در سره هم په دې ویډیو کې شریک کوم خو بو شابه بي تا پرون په 15 کې شنو کی, کی ريليف ملاو شوه دی 205 267 ورځې پس هغه ست د جیل نه رهاشه 267 ورځې هغه یې هغه په جیل ترگی تو شاخنا 2 کیس کې کی بشرا بيبي ته ضمانت ملو شو چې بیا ډېر غټه تعداد کې کارکونانو په بنګاله کې د بشرا بيبي غټ استقبال کړی دی چونکه د بشرا بيبي چې پرون رها شو نو غټه م کارکونانو خو د پی او ٹی اي لېډرشپ موجود نو نو بیا انټرویو کې لېډرشپ نه تپوز همو شو چې تاسو ول د بشرا بيبي رهایی ټایم نه وي نو, نو د عمران خان چې کم وکیلان دی ورلوې چې بشرا بيبي په ټایم کې مونږه ټایم 3 بجې خود لشه او بشرا بيبي د ټایم نمخ کې رها کړل شو تاسو دا ورکه چې بشرا بيبي دی لیکو یا عمران ډیل دا اغاړه کې خو س صحافیان هم لګیا دي چې بشابي په ډیل باندې د جیل نه رہښو نو د حواله سره د عمران خان وکیلانو ویلي کچري مونګه ډیل کول او عمران خان ډیل کول او بشابي ډیل کول نو عمران خان په 16 اور و دې پکیت کې نه تورولې او بشابي به تقریبا سکال نه میاشي بشابي یې په جیل کې تیرې کېږي نو بیا به دومره تم دی په جیل کې نه ترو لغه پر ډی فاس نه بدای ډیل کړو او راوتی ووږي خډیل حواله سره هوتا وسلمو مختلف قسم خبره پروپاګانډي ښاي اسلامباد های کورټ نا عمران خان د پاره خبر دا راغله چې ډومبه چې کوم ریلیف تیر کپتان د پاره چیف جسټ چیف جسټس نا جسټس میاګول حسن صاحب د پیمز هسپټل ایگزیکیو ډایریکټر ته حکم کړی دی چې د پیمز هسپټل مشر د ټیم جوړکړي او پکې دي د عمران خان پرسنل ډاکټر چې کوم دی هغه هم شامل کړي او د عمران خان چیک اپ ته اوکړل شي ځکه عمران خان د ملک سابق وزيري اعلی دی او هغه سره په جل کې داسې قسم سلوک کول یاد سکیورټي ایشو په وجو باندې هغه ډاکټرانو پريخل دا ډېره غټه مطلب ناانصافي ده دایمن دا خان تو شاخانه کیس کې کی، کم کیس کې کی چې عمران خان پړوم بیل باندې গ্রেফতার شوی نو اغه کیس کې کی 14 سال کې چپای عمران خان باندې سزا خاطي وا هغه سزا کو بیا معتل شو خو ضمانت د پاره چکم د عمران خان وکیلانو درخواست جمع کړه او پاغه باندې سمااعت نکړو چې هغه سمااد هم د هغه درخواست هم د سمااد د پاره مقرره شوه دي چیف ج... آ... چیف جسټس نسوري جسټس میا ګل حسن سیب اور جسټس امیر فاروق په 29 اکتوبر پاغه درخواست باندې هم سمااد کړي نو پتو شخانه ون کیس کې به هم عمران خان ته ضمانت ملو شي بلز ن آباد های کور حکم جاری کړي چې د عمران خان خور نورین نیازی دي په 22 اکتوبر خان سره ملاقات وکړي او د عمران خان د جیل عملیت حکم کړه چې په 26 اکتوبر باندې بعد عمران خان د خور نورین نیازي او د عمران خان ملاقات تاسو ضروري کوو واجب خابل او وکیلانو هم عمران خان سره ملاقات کړي وکیلانو ملاقات څنګه او شګوره عمران خان وکیلانو ملاقات نه کیدو څومره تایم وشو بیا جسټس سردار اساق خان جکم دغه حکم جاري کو چې تاسو عمران خان سره د خپل وکیلانو ملاقات نه کوي سکیورټي او شو یادوي نو تاسو عدالت عمران خان راول دلته بور سره خپل وکیلانو ملاقات وکي دا حکم د پنجاب حکومت ورې د نایو یری د چوس پدی مطلب عمران خان کده جیل نروزي او سڑک لروزي روټ لروزي بیا عدالت لزینو بیا خو بیا مطلب کارکونان را جمع کیږي نو او یریدل او د یاري په وجه باندې د عمران خان د درې وکیلانو عمران خان سره ملاقات کړی چې په دغه ملاقات کې عمران خان خپل وکیلانو د هر سنه خبردار کړي د بوښاوي بریښنا بی هم عمران خان خبر نو چې خپل وکیلانو خبر ګ د ايني ترمیم مکمل معلومات ول ورکړه چې د ايني ترمیم نو هم نو خبر د چیف جسټس قاضي فیضی سره ریټایرمنټ نو هم نو خبر د خوريانو د کید حواله سره ول مخ کی خبر ملو شو د پی ٹی خپل کسانو حواله سره کوم کسانو چې پی ٹی ای شوکاز نوټیس جاری کړي هغه حواله سره ول هم خپل وکیلانو بریفنګ ورکو ایمران خان وکیلانو دا هم ویليدي چې عمران خان سره په جیل <سؤال> کینار واصله لکه 14 غنټي بجلی داغه پسل کې نوي یو مطلب داغه چې کم سل دی او 15 نوم سل دی او غ صرف یوي غنټي د پر کولا ویګ یوي غنټي د پر عمران خان د خپل سل نروزي بقایا 23 غنټي عمران خان په خپل سل کې ترې چپای کې بجلی هم نوي 14 14 غنټي لپاره کې لوډ شټینګ کی نور هم دا سډېری خبرې دي چې عمران خان سره په جیل کې کیدار عمران خان وکیلانو عمران خان سره ملاقات نه پس بهر دا خبرې کړې دي په دې ویډیو کې دا مکمل معلوماتات ویډیو کتلو ځای ته مننه وسهلا